یوه دعا دی او بله بددعا دی. د دعا کول پکار دي او بددعا نه ځان ساتل پکار دي. خو دعاګانې اکثر موږ ځان دپاره غواړو، موږ باندې د بل مسلمان هم حق دی چې هغه هم خپلو دعاګانو کې یاد کړو، د ورور هم حق دی، د ملګري هم حق دی، د عام مسلمانانو د مجاهدینو د هغو هم په موږ باندې حق دی چې خپلو دعاګانو کې یاد وساتو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله یو مسلمان بل مسلمان ورور دپاره دعا کوي او هغه بل مسلمان ورور هغه ځای کې موجود نه وي، نو الله د دې دعا قبلوي. چې کوم ټیم کې دا د خپل مسلمان ورور دپاره دعا کوي، په هغه ټیم کې الله دې باندې یوه فرښته مقرره کړې وي چې کله د مسلمان ورور بل مسلمان ورور دپاره دعا کوي، هغه دعا باندې بیا ته امین یایې. نو چې کله د مسلمان ورور دعا وکړي، دعا پورا کی، فرښته هغې دعا باندې بیا امین یې چې الله د دې بنده والا دعا قبوله کړي د هغه په حق کې، و د کوم کس چې دعا غواړي الله دې ته هم هغه خیر ورکړي چې کوم خیر دعا د خپل مسلمان ورور دپاره وغوښتله. نو په دې کې دوې درې خبرې دي. یوه خبره دا دی چې تاسو ته ما ویلي وو چې دعا چې کوم دی دا ځان ته عبادت دی. دعا قبوله شوه که قبوله نه شوه، د مسلمان ورور د دعا غوښتلو ثواب وګټه. دویم ثواب چې شی دی، دغه مسلمان ورور بل مسلمان ورور دپاره کوم خیر غوښتی و، هغه خیر اراده کول، خیر غوښتل، دا هم ثواب دی، په دې کې هم الله دې ساتي. او دریمه خبره چې کومه فرښته مقرره شوې دی چې د مسلمان ورور په دعا باندې امین یې، هغه مقرره هم دې دپاره دی چې کله الله مقرره کړه فرښته امین یې، نو لازمه خبره ده چې دعا بیا خامخا قبلېږي. نو دریمه فایده د سړي دپاره هم وشوه ځکه چې فرښته هغه دپاره دعا کوي، هغه مسلمان ورور په حق کې کومه دعا غوښتلې شوې دی هغه هم الله قبوله کوي. و بل شی دی زما محترم مسلمانانو، هغه دی بددعا. انسان فطرتي طور باندې کمزوری دی، جذبتي دی، چې کله هم د هغه زړه تنګ شي بیا هغه فورا بددعا. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دینه منع کړی دی چې ته ځان دپاره هم بددعا مه کوه، خپل اولاد دپاره هم بددعا مه کوه، خپل کاروبار او تجارت دپاره هم بددعا مه کوه. هڅې نه، نبی کریم صلی الله فرمایي چې هڅې نه چې دا بددعا ته داسې ټایم کې وکړي چې هغه د قبولیت والا وخت کې ورته بددعا د تا په حق کې، د تا بچو په حق کې، د تا کاروبار په حق کې کولی شي. نو بددعا نه ځان ساتل پکار دی. خاص کر والدینو په خدمت کې گزارش دی، د مور پلار خاص کر د میندې دا چې کله تنګ شي بچي ته بیا زیاړې کوي، مړ شي، فلانی شي، ډینګی شي، د دوی دغه بددعا دین هم په حدیث کې معنا راغلی دی. د مور په بددعا کې دومره اثر الله شوی چې په یو حدیث کې یوه واقعه نقل شوې ده چې یو سړی و، هغه په المنځه ولاړ و، تلاوت یې کول صورت یې ځان سره. هغه ټیم کې مور ته ضرورت پېښ شه، بچي ته یې غږ وکړ، بچی یې رانغلل، بچی یې روان و چې زه اوس لمونځ مات کوم، الله خفه کېږي، چې نه ماته مور به خفه کېږي. بیا یې غږ وکړ، بیا ورته بچی رانغله، مور ته یې پته نه وه چې دا په لمانځه ولاړ دی. بیا یې غږ وکړ، بیا ورته رانغله، نو مور یې ورته بددعا وکړه چې الله د تا باندې د یوې ښځې تهمت ولګولی. نو بیا واقعه لیکلې دی چې بیا علاقې کې یوې ښځې بچی پیدا شو، چې هغه ښځې واده نه و کړی، بغیر د واده بچی پیدا شو. نو هغه ښځې تهمت ولګول چې د دې وړکي پلار هغه سړی دی چې کوم ته مور بددعا کړې وه. خلک راجمع شو، دنیا شور جوړ شو. نو هغه ټیم کې چې کله مور حالت وکتو چې دا بچی مې اوس ګیرېږي، په بېګناه ګیرېږي، نو هغه ټیم کې الله هغه بچي ته د خبرو طاقت ورکړ. هغه بچي خپله بیا دا ګواهي ورکړه چې د ما پلار دغه سړی نه دی، چونکې دا د مور بددعا والا و، ځکه دې کې دا ډېر د امتحان کې دی. د ما پلار اصلي بل پلار دی چې چا په وجه باندې زه پیدا شوی، صرف هغه یې وټې په وجه باندې. نو مور پلار په خدمت کې ګزارش دی چې د بچو دپاره د دعا غوښتلو دپاره الله سره تعلق جوړ کړي. دغه بچي د مور پلار په دعاګانو سره کامیاب شي، دغه بچي د مور پلار په دعاګانو سره امتحانونو نه بچ شي.
دغه بچي موسی علیه السلام باندې کیسه راته پیدا شوه چې کله موسی علیه السلام الله څخه دې خبرو دپاره او به ډېر په مستي سره الله څخه تله ډېر په راز و نیاز سره به الله سره مخامخ کېده خو چې کله د دې مور وفات شوه کتابونه لیکلي دي چې کله دی بیا تله وروسته راپسې اواز وشو چې موسی د چا د دعوا په طاقت پسې مخکې تلې الله سره مخامخ کېدې خبرې در کولې هغه دعا د نن نشته مور د وفات ته احتیاط کوه د مور دعا دوره مؤثره ده نو خوش قسمته دي هغه خلک د چا مور ژوندي دي او دعاګانې ګټي او بدقسمته به ورته وي او بېحسي دي هغه خلک دا به ورته وي چې بېحسي دي هغه خلک چې د چا میندې نشته دي وفات دي او د دعا په ارمان دي یا د چا مور پلار ژوندي دي او بچي هغه مور پلار نه دعا نه ګټي په دعا کې حصه اخلي بدقسمته دي هغه اولاد نو کوشش کوو نوجوانان هم چې مور پلار به عذر او مور پلار هم کوشش کوو که ډېر تکلیف هم بچي درکړي دعا کې یاد ساتو په دعا نه دې نه وساتو نو سړی تپوس کړی دی پرون چې که چېرته یو انسان وتر واجب کوي بیا اخري دریم رکعت کې سورت فاتحه ویله ورپسې سورات ویل دعای قنوت نه مخکې الله اکبر نه مخکې رکوع ته ټیټ شه المنځ پورا کړي اوس د دې المنځ وشه که ونه شه دا به څه کوي مسله دا دی چې د کوم دویم تکبیر دی دعای قنوت والا دا واجب دی دا واجب څه کله انسان پرېږدي المنځ څه کله پوره کوي نو تشهد باندې به دی سلام واړوي سجده صحوه بره وګرځي بیا المنځ پوره شي دوباره راګرځولو ته ضرورت نشته الله دې موږ ټول ته په دې خبرو باندې عمل وکړي